خو د دې نه دا ثابته شوه چې جادو اثر کوي، سحر اثر کوي. په دویم د جادو زده کړه، سحر زده کړه، دې کې الفاظ کفري نو دا کفر دی. دریم نن سبا چې کوم زمونږ په معاشره کې حالات روان دي، الله دې معافي وکړي، بس انګور لګیا ده په خواښې باندې او خواښې لګیا ده په انګور باندې، ټول دغه پلاني باندې کوډې شوي، پلاني باندې جادو شوی دی. سړی غریب د ځان نم نه خبر، هغه بهر وتی چېرته دیاړۍ له مزدورۍ له دوکاندارۍ له، او ښځه کله یو پیر صاحب له، کله بل پیر صاحب له، کله بل پیر صاحب له، په پیرانو باندې ګرځي. نو یو خو دا کوډې مکملې حرامې دي، یو تعویز دی الله هم خوشحاله کړي. تعویز زمونږ چې کوم اهل سنت والجماعت علماء کرام دي، په هغې کې د مفتی تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم یو کتاب دی د تعویز شرعي حیثیت، هغې کې هغوی لیکلي دي چې هر هغه تعویز چې هغې باندې سړی پوهېږي بلکل جایز دی. دا بعضې خلک تعویز ته هم کفر او شرک وایي. نو الله هم خوشحاله که چې د کم سړي دا عقیده چې دا تعویز ما ټیک کوي، بیا ټیک د شرک دی. یو سړی دا عقیده لري چې دا تعویز ما ټیک کوي، دا ساخت ما ټیک کوي، بیا ټیک ته دا کفر او شرک دی. خو دا علاج دی، په درجه د علاج چې یو سړی په دغه الفاظو پوهېږي، یا زه یو داسې عالم لازم چې زما دا اعتمادي چې دا عالم صحیح دی، دا به غلط تعویز ماله نه کوي، غلط الفاظ به نه لیکي، بیا صحیح دی. او زمونږ په علاقو کې خو هغه سړی د ټولو نه غټ عامل وي چې کوم بېلمازی. ډېر داسې خلک شته دی، نه ګیره شته، نه د مون نه خبر، نه د روژې نه خبر، نه د سبل عقیدې نه خبر، او خلارې خلک به ځي په هغه باندې به تعویزونه او کوډې کوي. داسې زنانه چې هغه د خپل مون نه هم نه خبره، هغې له به خلک ځي کوډې به پرې کوي، تعویزونه به پرې کوي. نو دغه تشه دوکانداري د الله خوشحاله کړه. هغه رئیس هم نه ورځي چې یو سړی د قرآن نه نه دی خبر، یو سړی د حدیث مبارک نه نه دی خبر، هغه ته څه پته لګي چې په دې آیت څه برکات دی او د دې حدیث څه برکات دی. ناول بیا د زنانو چې کم تګ دی، نو ځان لاړو له زنانه د کور وتل شته دی نه، چې ځي ځان سره د خاوند بوځي، ځان سره د زوی بوځي. داسې یو عامل لري چې هغه عالم وي، پوهېږي، او چې نه پوهېږي نو الله خوشحاله که د خپلو عزتونو د خپلو پیسو دشمنان کېږئ. ما ډېر عزتونه او ډېرې پیسې په دې څیزونو خلکو بربادې کړې، ډېر عزتونه او پیسې په دې کوډ او په دې جادوګانو خلکو بربادې کړې. او بیا نن سبا خو دا فتنه دونه زیاته شوې ده چې هرې کوډګرې سره موبایل مي، او په هغې کې زما صاحبه کیمره مي، ټچ موبایل، دا د کور عزت چې چا په سترګو هم نه لیدلی، غونډه دنیا یې بیا ګوري، غونډه دنیا یې ګوري. د تعویز دا حکم دی جایز دی، هر هغه تعویز چې په هغې کې د غیر الله نه امداد نه غوښتلی شوی، هر هغه تعویز چې هغه ما ته پته چې دی څه لیکلي دي، د دې څه مقصد دی، بلکل جایز دی. ساخت هم جایز دی چې صحیح طریقې سره وي، جایز طریقې سره وي. او زمونږ دا عقیده ده چې دا ساخت او دا تعویز شفا نه ورکوي. دغه خو بیا ډاکټر له تنګ هم شرک دی، دغه ډاکټر هم علاج کوي سړي نه. الله تعالی فرمایي دا قرآن کریم شفا ده، قرآن نه ثابت دی. الله قرآن کې فرمایي چې په دې کې فيه شفاء للناس، د خلکو دپاره شفا ده، چې یو سړی د کفر د تیارو نه ویستی شي، هغه د بدن د بیمارو نه ویستی شي. چې یو سړي ته د جهنم نه د جنت لاره ښودی شي، هغه ته د بیمارۍ نه د صحت لاره هم ښودی شي. نو سبب دی او مسبب ذات د الله تعالی دی. الله په دې کې شفا ایښې ده. الله فرمایي ما په کې شفا ایښودې، خو یاره چې په جایز طریقې سره په روا طریقې سره، نو دا دوه صورته چې کوم دی دې ته معوذتین وایي. معوذ پناه ورکوونکی، بچ کوونکی، نو دې باندې دا اطلاق مجازي شوی دی چې اصل بچ کوونکی الله تعالی دی. الله تعالی د دې آیتونو په ذریعه باندې بچ کوي. نو نبی علیه الصلاة والسلام باندې چې دا جادو کله وشو، او نبی علیه السلام ته تکلیف و، یو ورځ دوه فرشتې راغلې، یو د نبی علیه السلام سر ته کېناست او یو یې خپو ته کېناست.
یو فرشته بلې ته وایي ستا په دې ملګري څه چل شوی دی؟ وایي زما په دې ملګري خو لبید بن عاصم جادو کړی و د هغه نوڼو کوډو له به یې پوکي ورکول دم درخه به یې کوله او کوم ځای کې پې کړی دی؟ په بیر ذي اروان یا په بیر دروان کې او د کجورو په آخوشو کې پراته دي او د ګټې د لاندې پراته دي. نبی علیه السلام چې کله راپاڅېده عایشه رضی الله عنها ته فرمایي الله تعالی ما ته خپله بیماري م وښوده او د هغې علاج یې راته وښود. علي رضی الله عنه یې ولېږه ورسره نور صحابه هغې هغه هر څه راوویستل راوړل. یو روایت کې راځي چې دونه ښه جادو یې پې کړی و چې د هغې جادو د اثر د وجې د هغه کوي اوبه داسې شوې وې لکه څنګه چې نکریزې ووینځلی شي او د هغې اوبه د هغې دونه ګنده اثر کړی و. نو هغه چې کله راوړو نبی علیه السلام به یو آیت لسته قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. پنځه دا آیتونه شپږ دا نور 11 غوټې و الله تعالی ټولې پرانستې او نبی علیه السلام فرمایي زه داسې شومه گویا چا تړلی یم او ایلې کړم. الله جل شانه مکمله شفا ورکړه. نو دا د سحر او د جادو دپاره علاج دی دا صورتونه. سهار چې سړی راپاسي او د شپې اوده کېږي او درې پیرې په لاس باندې وایي او بیا یې په بدن باندې راکاږي دا د ټولو نه بهترین علاج دی د سحر او د جادو. دا شانتې سورې بقره ده. سورې بقره کوم کور کې تلاوت کېږي هغې ته شیطان نه ننوځي او کوم چې زموږ علما دي هغې وایي چې 41 پیرې ولوستلی شي سورې بقره په هغې باندې شګه او اوبه دم کړی شي او د کور ګوټونو کې واچولی شي الله تعالی هر قسمه پیرې او هر قسمه شیطان د هغه کور نه وباسي. بهترین علاج دی قرآن کریم. نو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانه په طور د علاج وښوده.